له طالبانو سره د کابل د سولې د خبرو اترو پر څرنګوالي د پاکستاني چارواکو نیوکې د ولایتي بیا رغونې ډلو د فعالیت تر درېدو وروسته د اقتصادي ماتې په اړه اندېښنې پر کامیر هوایي شرکت د امریکایي پوځیانو د بندیزونو ځنډېدل فضا ته د تګ لپاره د ایران د ولسمشر چمتووالی او د افغانستان د پولي نظام د ثبات لپاره د پیسو د نړیوال صندوق مرسته. سلام اوسم پوره خبرونه و یان سمیع الله جلالزی. آیا تر راتلونکو شپږو میاشتو پورې به په افغانستان کې سوله تامین شي؟ د افغانستان، پاکستان او بریتانیا مشرانو ژمنه وکړه چې تر راتلونکو شپږو میاشتو پورې به افغانستان د سولې د راوستو لپاره ټولې هڅې باید یوې پایلې ته ورسیږي. دوی له طالبانو غواړي چې په قطر کې دې ډلې ته د سیاسي دفتر له پرانیستو سره د کابل د سولې خبرو اترو په برخه کې عملي ګامونه پورته کړي. بلخوا یو لوړ پوړی افغان چارواکی وایي چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د لندن په غونډه کې له طالبانو سره د سولې د خبرو اترو پر څرنګوالي نیوکه کړې ده. له ډېرو کلونو راهیسې افغانستان د تلپاتې سولې لپاره هڅې کوي، خو ظاهرا دغه هیلې نه دي رسېدلې. دا ځل هم دا موضوع د لندن په منځګړیتوب له اسلام آباد سره مطرح شوې ده. له همدې امله د افغانستان، پاکستان او برټانیې مشرانو د لندن په درې اړخیزه غونډه کې په هیواد کې د سولې د ټینګښت په اړه د هڅو پر ګړندیتوب ټینګار کړی دی. اوس د افغانستان رئیس جمهور یا د افغانستان خلک اوس امریکایانو ته د مسؤلیت قضایي لار لټوي چې څنګه مسؤلیت قضایي ورکړي. هغه په دې باندې دلالت کوي چې هغه امریکایان په افغانستان کې پاتېږي. نو زما په فکر باندې زه دا ممکنه نه بولم، د امکان څخه ډېر لرې خبره ده چې په شپږو میاشتو کې دا موضوع حل شي. له بلې خوا ډېره هیله مندي نشته چې طالبان په نږدې راتلونکي کې له افغان حکومت سره د سولې خبرو ته حاضر شي، په داسې حال کې چې دې ډلې تل د خبرو لوری واشنګټن بللی نه د افغانستان حکومت. یک شناختی که ما از طالبا دارم متاسفانه میبینم که چنین امیدی زیاد قوی نباید باشه، به خاطر اینکه طالبا یک تحریک سیاسی یا حرکت سیاسی نیستن. طالبا بیشتر طالبا را میتوان گفت که یک حرکت شدیدا ایدولوژیک هستن. در حرکت های ایدولوژیک معمولا وقتی که یک چیزی به عنوان نصب العین قبول میشه دیگه با صورت کس نمیتونه تغییر بده. از اون سبب هم مذاکره با حکومت افغانستان که از خطوط قرمز است در طالبا. یو لوړ پوړی افغان چارواکی چې نه غواړي نوم یې په ډاګه شي وایي د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د لندن په درې اړخیزې غونډه کې له طالبانو سره د سولې د خبرو پر څرنګوالي نیوکه کړې ده، او په دې بهیر کې یې د افغانستان د ټولو سیاسي ګوندونو او ډلو د ګډون غوښتنه کړې ده. د دې چارواکي په باور اسلام آباد په دې بهیر کې په ځانګړې توګه د ملي جبهې او ډاکټر عبدالله په مشرۍ د ملي ټلوالي پر نه ګډون نیوکه کړې ده. در صورت کې در افغانستان به احزاب سیاسی، جامعه مدنی و ائتلاف های سیاسی سهم داده نشوه و خارج از افغانستان یعنی در بود خارجی به جامعه جهانی و سازمان ملل متحد سهم داده نشوه و اونا در این پروسه سهم برازنده نداشته باشه، ممکن نیست که چنین توافقی به طور موافقانه به وجود بیه که متضمن صلح و ثبات دائمی و عادلانه در افغانستان باشه. لبل پلوا داسې هیله مندۍ هم شته که د لندن د درې اړخیزې غونډې په ژمنو کې صداقت ولیدل شي تر راتلونکو شپږو میاشتو پورې به د افغانستان د سولې بهیر مثبتو پایلو ته ورسیږي. در صورت صادقانه عمل کردن به تعهدات سه جانبه لندن، مخصوصا از طرف کشور پاکستان و همچنان شامل ساختن احزاب سیاسی، جامعه مدنی و زنان در پروسه صلح از طرف دولت افغانستان، ما تا شش ماه آینده انشاءالله به موفقیت های بزرگی در زمینه صلح خواهد رسید. له دې سره سره داسې اندېښنې شته که پاکستان د افغانستان د سولې په خبرو کې اساسي رول ولوبوي، طالبان به په راتلونکي کې په یو سیاسي خوځښت بدل کړي چې د افغانستان د راتلونکي لپاره له خطره ډک کیدای شي. د ولایتي بیا رغونې ډلو د کارونو په درېدو سره په ډېرو ولایتونو کې د بیا رغونې او جوړونې کارونه له ماتې سره مخ شوي دي. د تلو نیوز په یوه راپور کې راغلی د یو شمېر ولایتونو چارواکي چې په هغو کې د ولایتي بیا رغونې ډلو فعالیت درېدلی، د ټول ولایت په ځانګړې توګه د کلیوالي سیمو د خراب اقتصادي حالت په اړه
اندیښنه لري. برخو د افغانستان دولت وایي چې په کلیوالو سیمو کې د لویو پروژو د پلي کېدو توان نه لري. زموږ همکار په یو شمېر ولایتونو کې چې د ولایتي بیارغونې ډلو فعالیت درېدلی، هغو ته یو نظر اچولی دی. افغانستان به د ولایتي بیارغونې ډلو له مرستو وروسته له څه ډول برخلیک سره مخامخ شي؟ په افغانستان کې د نړیوالې ټولنې د شتون موخه یوازې جګړه نه، بلکې بیارغونه هم وه. په وروستیو کلونو کې تر ډیره دولتي بیارغونې ډلو په کلیوالو سیمو کې د رغونې ماموریت پر غاړه درلود، خو په همدې ورځو کې د هیواد په یو شمېر سیمو کې د دغو ډیری ډلو فعالیتونه د حکومت لخوا درول شوي دي. خو د ولایتي بیارغونې ډلو د فعالیتونو له بشپړ درولو وروسته به افغان دولت په کلیوالو سیمو کې د رغونې د کارونو توان ولري. په لومړي سر کې دغه ستونزه په کاپیسا ولایت کې څیړو. دغه ولایت چې د کابل په شمال کې پروت دی او کابو 400 اوسېدونکي لري، طبیعي منظرو د دې ورځ ښکلا ډېره کړې ده. په ژمي کې هم کاپیسا ځانګړې ښکلا لري. په کاپیسا ولایت کې په تېرو 11 کلونو کې د رغونې لږ کارونه ترسره شوي، او په دې موده کې په نوموړي ولایت کې د رغونې د کارونو مسؤلیت د ولایتي بیارغونې ډلې پر غاړه و. خو په دې وروستیو کې په دغه ولایت کې د نوموړو ډلو ټول فعالیتونه درول شوي دي، که څه هم په کاپیسا کې ډېری پروژې نیمګړې پاتې دي. د ولایتي بیارغونې ډلو په 1309 هجري لمریز کال کې څه د پاسه 6 میلیونه ډالر لګولي دي. د 250 کیلومتره سړکونو کریډ کول، د پوهنې، روغتیا او برېښنا په برخو کې همکاري او همداراز د روغتونونو رغول په کاپیسا ولایت کې د ولایتي بیارغونې ډلو له کړنو څخه دي. اضافه از 3 ماه میشه که PRT ها کاملا دفاتر خود از ولایت کاپیسا بستن و فعلا اونا موجود نیستن در کاپیسا. خو درې میاشتې کېږي چې په دغه ولایت کې د رغونې بهیر هیر شوی دی، او ظاهرا دغه بهیر د 10 کاله مخکې پړاو ته ستون شوی. زموږ بله موخه په پروان ولایت کې د دغې ستونزې انځورول دي. دغه ولایت د کابل په شمال کې پروت او 600 وګړي لري. د دې ولایت مرکز د سالنګ سره نږدې موقعیت لري. له همدې امله نوموړي ولایت ته په نږدې کېدو سره د واورې ورېدل هم زیاتېږي. په دې ځای کې د ولایتي بیارغونې کارونه له 2 کلونو راهیسې درېدلي دي. د دغو ډلو مشري د امریکایي پوځیانو پر غاړه وه، خو اوس یوازې 2 پروژې د سویلي کوریا د ولایتي بیارغونې ډلې لخوا پر مخ بیول کېږي. زینې طرحې او نقشې وینو چې په نوموړي ولایت کې د سویلي کوریا د ولایتي بیارغونې ډلې لخوا پر مخ بیول کېږي، او تر اوسه د دغو پروژو کار نه دی بشپړ شوی. کارکردهایی که تیم پیارتی کوریا در پروان، ما فکر میکنم که تقریبا 70% قناعت بخش است. در بخش معارف کمک های بسیار جات خوب و چشمگیری انجام دادین. په پروان ولایت کې د کرنې د انستیتوت جوړول هم د دغو پروژو یوه برخه ده چې تر اوسه کار روان دی، او ټاکل شوی ده په نږدې راتلونکي کې ګټې اخیستو ته وسپارل شي. په تیرو کلونو کې په پروان ولایت کې د امریکا په مشرۍ ولایتي بیارغونې ډلو په کال کې 22 میلیونه ډالر لګول. د روغتونونو جوړول او بیارغونه، د پوهنې، روغتیا، کرنې، برېښنا او سړکونو او همداراز د روغتونونو د وسایلو په برخه کې همکاري په پروان کې د ولایتي بیارغونې ډلې له کارونو څخه دي. د ولایتي بیارغونې ډلې د کارونو په درولو سره به د کلیو د پراختیا وزارت د رغونې د پروژو کارونه زیات شي. په داسې حال کې چې نوموړی وزارت دا مني چې د دې کار د ترسره کولو توان به ونه لري. با گستردگی دولت ای توانمندی را من فکر میکنم که نداره که تمام مسئولیت ها را بگیره. یک نگرانی است برای ازی که ما برای او یک ظرفیت بسیار کلان نیاز است برای پذیرفتن تمام مسئولیت ها. لدی مخکې په فاریاب کې دولتي بیرغونې ډلې ماموریت د ناروی، په بغلان کې د هنګری، په بدخشان کې د جرمنی، په بلخ کې د سویډن، په کندهار کې د کاناډا، په بامیانو کې د نیوزیلند، په سرپل او سمنګان کې د سویډن، او په پنشیر کې د امریکا لخوا پر مخ بیول کېده. په دغه راز شرایطو کې چې افغانستان د 2 کلونو جګړو دورانیو له امله بیارغونې ته جدي اړتیا لري، آیا د ولایتي بیارغونې ډلو د فعالیتونو درول منطقي ښکاري؟ د امریکا متحده ایالاتونو مرکزی قمندانی پر کامیر هوایی شرکت بندیزونه وځنډول. د امریکا د پوځ قمندانان وایي کامیر شرکت کولی شي د افغان حکومت د څیړنو تر بشپړېدو پورې په عادي ډول خپلو چارو ته دوام ورکړي. بلخوا د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د امریکا د پوځي قمندانانو له دې پریکړې هرکلی کوي، او وایي افغان حکومت به د کامیر شرکت په اړه د امریکا د سندونو په اړه جدي څیړنه وکړي. کامیر د افغانستان یو لوی خصوصي هوایی شرکت دی. تېره اونۍ د امریکا د پوځ مرکزی قمندانۍ په افغانستان کې د دغه هیواد له پوځیانو وغوښتل له کامیر هوایی شرکت سره خپلې ټولې اړیکې پرې کړي، خو اوس امریکایي پوځیان وایي د افغان حکومت د څیړنو تر پایه پر دې شرکت بندیزونه ځنډول سوي دي. د امریکایي قمندانانو په وینا امریکایي ځواکونه د افغان حکومت د څیړنو تر پایه کولی سي له نوموړي شرکت سره اړیکو ته دوام ورکړي.
And we've been talking with the Afghan government. موږ په دې اړه له افغان حکومت سره خبرې کړې دي او د افغانستان حکومت هم موافقه کړې چې د کامیر شرکت په اړه به جدي پلټنې وکړي. له همدې امله موږ د افغان حکومت د پلټون تر بشپړېدو خپل اقدام ځنډولی دی او کله چې د افغانستان د حکومت څېړنې بشپړې سي له هغه وروسته به موږ له افغان حکومت سره یو ځای په دې اړه پریکړه وکړو. په افغانستان کې د امریکایي چارواکي زیاتوي کامیر کولی سي په عادي توګه خپلو سوداګریزو فعالیتونو ته دوام ورکړي. The United States doesn't have any. زه غواړم جواب ورکړم چې امریکا تر اوسه له کامیر سره هیڅ تړون نه لري. موږ اوس له افغان حکومت سره په اړیکه کې یو چې دا پلټنې څرنګه ترسره کیږي او تر اوسه مو د دغو څېړنو د پایلې لپاره کوم وخت نه دی ټاکلی، ځکه دا د افغان حکومت کار دی او ډیره مهمه ده چې موږ د حکومت د پلټنو بشپړېدو ته وخت ورکړو. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د امریکایي قومندانانو د دې پریکړې هرکلی کوي. د دې وزارت ویاند وایي هغه مشورې او ناستې چې د بهرنیو چارو وزارت او امریکایي قومندانانو ترمنځ ترسره سوي پریکړه وسوه چې په دې اړه د افغان حکومت د څېړون تر پایه امریکایي پوځیان له دغه شرکت سره په عادي توګه خپلو اړیکو ته دوام ورکړي. اونا تصمیم گرفتن که روابط کاری خود را با شرکت کامیر به حالت عادی برگردانند و حکومت افغانستان هم تعهد خود را در رابطه با انجام یک تحقیق کامل در مورد این موضوع در مورد ادعایی که صورت گرفته با شمول ارزیابی اسناد شواهدی که به دولت افغانستان سپرده خواهد شد به اونا تکرار کرده و ما امیدوار هستیم که با به دست آوردن این اسناد و شواهد بتانیم که تحقیقات خود در این مورد انجام بدهیم. لبل پلو کامیر هوایی شرکت هم په اعلامیه کې د امریکایي پوځیانو د پریکړې او همدار از لدی شرکت څخه د افغان حکومت د ملاتړ هرکلی کوي. لدې مخکې د منځني ختیځ، مرکزی آسیا او شمالي افریقا لپاره د امریکایي ځواکونو عمومي قومندان د کامیر هوایی شرکت او زمري کامګار او توریالي کامګار فعالیتونه په افغانستان کې د امریکا د ګټو پر خلاف بللي وه او په افغانستان کې له خپلو پوځیانو غوښتي وه تر څو له دې هوایي شرکت سره هیڅ ډول معامله ونه کړي. دې کار د کامیر هوایی شرکت غبرګون راپارولی او د کامیر شرکت رئیس د زمري کامګار دغه ادعا په کلکه رد کړه او په دې اړه د عدلي او قضایي ادارو د جدي پاملرنې غوښتنه کړې ده. د څلورمې پرله پسې ورځې لپاره هم د سالنګ لویه لار د ترافیکو پر مخ تړلې وه. د سالنګونو د حفظ او مراقبت مسؤول وایي دغه لار د څلورو ورځو لپاره د ډیرو واورو او د واورو د ښویېدو له امله تړل شوې ده. نوموړی وایي تر هغه وخته چې د واورو ښویېدل ونه درېږي دغه لار به د موټرونو پر مخ تړلې وي. بلخوا یو شمېر کسان چې په دې لویه لار کې بند پاتې دي وایي که دغه لار ډېر ژر پرانونیستل شي انساني ناورین به رامنځته شي او خلک به ډېر زیان وویني. د ترافیکو پر مخ د سالنګ د لویې لارې د تړلو په دوام د دې لارې د انځورولو لپاره نوموړي سیمې ته ولاړو. د سالنګ په دې سخته لاره کې زیات شمېر خلک د دې لارې د پرانیستلو په تمه د سالنګونو دواړو لورو ته ګیر پاتې دي. ویل کېږي چې یو شمېر خلک د شیبر پر لاره چې د دې لارې په پرتله څو برابره زیات لګښت لري د تلو تکه لري. په دغو کسانو کې د سالنګ لارې د پرانیستلو په تمه د ښځې او ماشومان هم لیدل کېږي. د یوې روپۍ پتم نه لګېږي. پنډیان خلک په کابل کې مچار کوله د اوسه پورې راوتلې ولاس هغه خرچې غونډې سره ختم شوې. کریا نسته، خرچه نسته، د هوټل پیسې نسته. 200 روپۍ یوه شپې باندې خوراک دی. نه بند هستیم، نه آب است، نه نان. ما کجا بریم؟ دولت تقاضا داریم که باید دیگه زودترین فرصت این راه را باز کنه. په دې ځای کې ډېر بار وړونکي موټر هم تر سترګو کېږي چې چلوونکي د خوراکي توکو د خرابېدو له امله د زرګونو افغانیو زیان خبره کوي. هر موتر هم یلی که سعی کنیم به حساب که یک لک یک کنیم لک بر صاحب مال توان زد. کل از این موتر رو همش ترکاری بار از کینو از سیب از یک دو روز دیگه همینجا استاد چه بینا کلیش از باید میری. دوی آنده وار تر څنګ د موټرو د درېدو لپاره د تیار دي. د یوې شپې لپاره 200 افغانۍ ورکړي. په دې ځای کې سخت توپان روان دی او هره شیبه د واورې د ښویېدو ویره شته. د واورې د پاکولو وسایل هم پر دې سړک لیدل کېږي. د سړک دواړو لوریو ته دومره واوره ښویېدلې چې 15 تر 6 متره دیوالونه یې جوړ کړي دي. برفا و برف کوچا و طوفانایی که شما قسمان در کلت نرسیدین قسمان شما شاهدش هستین میبینین در این حالت قرار داره و از زخامت طبقه برف در سالنگ شمالی که می لحظه برفواری هم در سالنگ شمالی جریان داره 3.5 متر و طرف جنوب سالنگ که 2 متر و 10 سانتی بود و سرازیر شدن برف کجا و طوفانا زخامت طبقه برف ثابت نمانده. په تیرو څو ورځو کې د سالنګ دواړو لوریو ته 150 ځله واوره ښویېدلې او د سالنګونو مسؤولین وایي د 10 نورو برف کوچونو ویره هم شته. د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر نوی وزیر جان کیری د خپل کار په دویم ساعت کې لوغو افغانانو سره وکتل چې د موسیقي د کنسرت لپاره د هیواد ته تللی دي. جان کیری د امریکا ته د افغانستان د موسیقي انستیتیوت د زده کوونکو د ورتګ هرکلی وکړ.
د امریکا د بهرنی چارونو وزیر جان کیری په دې دنده کې د خپل کار په دوهم ساعت کې د افغانستان د موسیقي د ملي انسټیټیوټ له زده کوونکو سره چې د کانسر د ترسره کولو لپاره امریکا ته تللی وه وکتل. د امریکا د بهرنی چارو وزیر په امریکا کې د دغو ځوانو افغان زده کوونکو هرکلی کوي او زیاتوي له پراخو کاري بوختیاو سره سره یې وغوښتل چې د افغانستان د موسیقي د برخې له زده کوونکو سره وګوري. موسیقی د سولې او توانمنې ژبه ده. نو خوښ یم چې تاسو د سولې د سفیرانو په توګه ښه راغلاست وایم. زه هم ستاسو په عمر د موسیقۍ د یوې ډلې غړی وم. زه تراوسه هم ګیتار غږوم او کله چې کور ته ځم دا مې خوښېږي چې ګیتار وغږوم. نو زه علاقه لرم چې ستاسو د موسیقۍ غږول هم له نږدې واورم. مننه کوم چې دلته راغلي یاست. د موسیقي د تنکې زده کوونکي به د امریکا په درې لویو ایالتونو کې کنسرټونه اجرا کړي. دوی به د نومبر د میاشتې په اوومه نیټه په واشنګټن کې د کینیډي سنټر په سالون کې د زرګونو امریکایانو په وړاندې کنسرټ اجرا کړي او وروسته له هغه به په نیویارک او بوستون کې د لوړپوړ امریکایي چارواکو او د دې هیواد د زرګونو وګړو په شتون کې کنسرټ وکړي. د افغانستان د موسیقي د ملي انسټیټیوټ دغه زده کوونکي په دغو کنسرټونو سره له جګړې او تاوتریخوالي لیرې افغانستان څیره امریکایانو ته پیژني.